ځینې کفري الفاظ راټولونکی مولوي رفیع الله برهاني، غږ حافظ عمري. ګرانو مسلمانانو، متاسفانه نن ورځ د جهالت ځینې ورونه او خویندې داسې الفاظ کاروي چې د هغه په کارولو سره شخص کافر کیږي او نکاح هم باطله کیږي، خو هغه بیچاره خبر هم نه وي چې یا ورڅخه کفر صادر شوی او یا هم نکاح باطله شوې ده. په همدې خاطر موږ دلته د ځینو کفري الفاظو څخه یادونه کوو تر څو علم ورباندې حاصل شي او هڅه وشي چې په ژبه ونه ویل شي. که خطانن له چا څخه وکارول شي، دستي دې سړی کلمه ووایي او خپله نکاح دې نوي کړي. اول چاته وویل شي چې دا ګناه مه کوه، الله جل جلاله به دې جهنم ته واچوي. هغه په جواب کې ورته ووایي چې زه یې له عذابه نه ویریږم. د دویم کس الفاظ کفري دي. فتاوا عالمگیریه. چاته وویل شي چې انشاءالله دا کار به دې وشي، هغه ورته ووایي چې زه یې بې انشاءالله کوم. دریم یو غریب کس بل مالدار شخص وویني نو ووایي چې یا الله دا نو انصاف دی چې دا کس دې دومره مالداره کړی او زه دې غریب کړی یم. نعوذ بالله. فتاوا عالمگیریه. څلورم کله د چا زوی یا لور وفات شي او هغه ووایي چې بس خدایه تا دا زما زوی باندې وس ورسېده، یا ووایي بس خدایه تا یو زما زوی لیدلی و. نعوذ بالله. پنځم د نبی علیه الصلاة والسلام په سنتو باندې ټوکې کول یا پسې رشخند وهل. شپږم کله یو شخص قاتل او خوني وویني نو ووایي چې ملک الموت راغی. وهم د قرآن کریم د آیاتونو معنا په ټوکو اړول، لکه ان الصلاة تنها. یو څوک په ټوکو ووایي نعوذ بالله چې د دې معنا دا ده چې لمونځ په تنهایي سره وکړه. اتم پر مسلمانی باندې د خفګان احساس کول. مثلا یو څوک ووایي چې فلانی مسلمان دی خود به رشوت خوري، یا مسلمان یم ځکه غریب او مسکین یم. نهم داسې خبره کول چې قرآن کریم او انجیل یو شی دی، په هر یو عمل کوئ. لسم د کفارو د خوشحالولو لپاره د هغوی په مذهبي میلو او اخترونو کې ګډون کول. کتاب بهار شریعت. یولسم یو څوک ووایي چې زه په شریعت فیصله نه کوم، راځه په جرګې به یې سره معلومه کړو. یا یو څوک ورته کوم اسلامي حکم بیان کړي، دی ورته ووایي چې نعوذ بالله دا هوایي خبرې دي. دولسم د شراب څکلو یا زنا کولو یا قمار کولو پر وخت بسم الله الرحمن الرحیم ویل. کتاب فیضان سنت. دیارلسم مسلمان ته کافر ویل یا کافر ته مسلمان ویل. څوارلسم د الله جل جلاله لخوا حرام شي ته حلال ویل یا حلال شي ته حرام ویل. پنځلسم د داسې شیانو څخه انکار کول لکه دوزخ، جنت، ملائکې او کتابونه. شپاړسم یو چاته د غصې او درد په وخت کې ویل چې نعوذ بالله چې د خدای زوی شي هم دې ولاکه پرېږدم. ګرانو مسلمانانو، تاسې واورېدل چې دا ټول الفاظ کفري دي چې په دې سره یو مسلمان کافر کیږي هم او نکاح هم باطله کیږي. باید چې خپل ځان هم ترې وساتو او تر نورو مسلمانانو هم دا خبرې ورسوو.